په هنګري کې په سلګونو کسانو د نهي پورس د پارلمان مخته احتجاج وکړ. دغه خلک په دویم وار د منتخب شوي وزیر اعظم ویکتور اوربن په رسمي توګه د پارلمان نه د منتخبېدو خلاف راغون شوي وو. اوربن په خپل انتخابي مهم کې د مهاجرت قانون سختولو ته زیات پام وکړ چې ځینو خلکو یې مخالفت وکړ، خو د هغه ګوند په پارلمان کې تر ټولو زیاتې چوکۍ وګټلې. په ارمینیا کې مخالف مشر نیکول پاشینیان د دغه هیواد نوی وزیر اعظم منتخب شو. په دغه وخت په زرګونه د هغه پلویان په ریپبلک سلور لاره کې راغون شوي وو. په دغو خلکو کې له امریکا نه راغلی یو تن وایي: زه دلته د ارمینیا د خلکو مرستې ته راغلی یم. زه غواړم چې دلته د پاشینیان د وزیر اعظم جوړېدو په خوشحالۍ کې له خلکو سره یو ځای شم. پاشینیان د پخوانی ولسمشر او وزیر اعظم سر سرکیسیان د وزیر اعظم جوړېدو وروسته مظاهرې پیل کړې، چې وروسته هغه د دغه مظاهرو په ترڅ کې مستعفي شو. او په نیویارک کې د هالیوډ ستورو او سندرغاړو په یو داسې فیشن شو کې برخه واخیسته چې مذهبي کالي او جامې اچولې وې. په دغو هنرمندانو کې میډونا، کیټی پیری، ریحانا، بلا حدید، هندي اداکاره پریانکا چوپرا او ګڼو نورو برخه واخیسته.